نوی نظم د تویم عمر علمه د پلار په باره کې چې شک پکې نشته د مور خپو لاندې جنت دی شک پکې نشته د مور خپو لاندې جنت دی خو پلار هم په دنیا داسې لوی نعمت دی چې د ځانه زیات غمجن په خپل اولاد وي او دا دروغ نه دی یارانو حقیقت دی شک پکې نشته د مور خپو لاندې جنت دی خو پلار هم په دنیا داسې لوی نعمت دی چې د ځانه زیات غمجن په خپل اولاد وي دا دروغ نه دی یارانو حقیقت دی پلار د بچی د کامیابی په انتظار دی پلار د بچی د کامیابی په انتظار دی ټول غمونه په خپل زړه تیری غمخوار دی د پلار سوری په بچو داسې موجود دی پلار مزدور دی پلار د ټول کور څوکیدار دی د پلار سوری په بچو داسې موجود دی پلار مزدور دی پلار د ټول کور څوکیدار دی پلار والله ډیر معتبر دی پلار خادم دی پلار ریبر دی پلار والله ډیر معتبر دی پلار خادم دی پلار ریبر دی د پلار قار کې هم اثر دی پلار مثال لکه د نمر دی نمر منمه چې سیزل کړي کله کله تنګول کړي خو چې نه وي نو تیاره وي خلک تیارو کې بیا منزل ډېر زبردست پلار مثال لکه د نمر دی نمر منمه چې سیزل کړي کله کله تنګول کړي خو چې نه وي نو تیاره وي خلک تیارو کې بیا منزل کړي خدای پلار د چا نه ماخلي دا اختیار د چا نه ماخلي انور وایي ژوند تاله شي دا سینګار د چا نه ماخلي دا سینګار د چا نه ماخلي ډېر الله ډېر مزیدار اندر ساتي ډېر ښایسته کلام ډېر الله